مرګله څه نه میږي کوم ځای اوسیدون کې زه محمد اصغر نامام دی د غړو ګرو اوسیدون کې هیوی کمره کې ته خو بیا ولې چې شپې 2 بجې ته دروازه وټکوله نو یو کډکای دې کمره کې ایوا دروازه دی یاد لره نو ټول نمخ کې بچې کول وای نو اول خو 2 بجې سره دغه ضرورت شته نه دی د دروازې ټکوري بیا نن سبا خو داسې هغه دی دروازې چا و کې کمرې لګې دی خاصې دې چا وټکوله نو کمرې لګې دلې کمرې کې وسترګو دروازه نو خپل کاسي اول به ګېټ کول وای ګېټ به کول وای ارته وای ایوا کمره دته کې خو بیا ولې چوش په 2 بجې ته دروازه ټکول خپل کسون دی نو یو کډکای ور کې دی کمره کې ایوا دروازه دی ټول نمخ کې وته چیو ټکول وای زه دې لپاره کوشش په ور د سړایو کې کډکین اندازه ولګی کوشش وکړ چې سړی خپل د کپړه ده که خپل وي د کولو کې کې بیا د خطرناک سړایو په پورت کډکای وته کولو کا دروازه به کول وای مانو مارب ته دی ډوګر کې وسیدون کې ډوګر الکه سره تعلق سره ضرورت پته نه د شپې 2 بجې کې هیڅ نه چې به کولې خامخو حضر نه هو سوچ بکایا هغه دروازې کې کده شي راځي سیستم لګیدل ایت بهر ته وکې کني به پارینګ نه پوي کګه واه بس ته هغه وکه ته کا بس کبنه کړکی کې جواز چې کاسو په جنې بهر ګیټ کولاو کې زه ډوګر اوس دین کوم راهید منم دې اول به تا غا کوم چې شو کی کولوای بچې کولوام به اول کډکای کډکای به کولوای علی تا کوی اوس دین کای اسلامګوال ها ټول مخ کې دروازه دروازه وکړه ها ایسے بھی کمرے کی تو خوبیا والے شپ 2 بجے چوتہ دروازہ ٹکولا وی اور کے کڑکا دے کمرے کی وا دروازہ دے ٹول نمخ کی بت چوتہ کولو خپل کور ولا چوتہ دروازہ ٹکولا زبوت سر کولو ہا دی ندی صحیح جواب دادے مو تاسو خو چې کله یې کمره کې یو کس خو بیا ولای دی نو یو کا کمره کې دروازه هم د کډکای د چوکې د دروازه وټه کې نټول نمخ کې به تاسو ترګه کولو ځکه چې ته خو بیا ولای نه بعد یې کډکای یا دروازه کولو